ولسمشر جو باய்டن په پنسیلوانیا کې د دوه زر سره د رښتم کال کمپاین پهلکو هغه امریکایانو ته دهغه د ولسمشری په دورې کې د اقتصادي لاسټراونو یادونه وکړه تاسو د مصرفکونکو باور ته وګورئ چې ډیر لوړ دی هر څوک په خاله حالت کې دی او دوی په دې په هیګي د جورج واشنگټن په هانتن پروفیسر وای په دې کې شک نشته چې د متیدایلات او اقتصاد د کووډ وباء نه بیرته راګرځېدلې او خشوې دي انفلیشن د ریاشاریو سره تراتې چوي دا د پوښه په برتلال د نیمایز خکان دی په عین حال کې بیکاری د 50 کلنو ټیټه کچته نګدی یانه د ریاشاریو سره تراتې شوی ده چې دا یو اړختني لستراونه ده خو دا چې تردید مکم پرمختګ شوی دی هغه په د نومبر په میاشت کې د بایدل بیا ټاکل کېدو کې مرستو وکړي او کنه وی یو پوښتنه چې تا کونته لار هواروېدار چې معاشونه به څومره اجر ورشي او انفلیشن به څومره اجر راکته شي او آیا خلک به له ټاکونکو مخې د ګټو احساس پېل کړي دی ویټول پوښتنه په اساس ته مودې د ایالاتو وښپې ته سلنه خلک په دوزره سلويشتو کاند کې اقتصاد ته لومړتو بورګوي ټیم کارټر جمهور یو پوښتنو کې راي ورکووي سکه هغه اصلي اندېخنه مهاجرت ته مګر هغه د بایدن په اقتصادي پالیسي هم انتقاد کوي زه فکر نه کوم چې هغه دومره خ کار کړي لکه څنګه چې هغوی او تاسو په هیګی عادي امریکایان دومره ماشنن لري چې خپل <سؤال> ضرورتونه پوره کړي انفلیشن خورا لوړ دی او له همدې امله اصلي عاید کم شوې ده یو یوکراینی سوداګر وای چې میړی پنړيوالو چارو کې د سیاستوالو د ضرورتو په ځانګړي توګه په یوکرين کې روانې جګړې ته ډیره پاملرنه کوي دا کولای کې دیموکراتګان له اوکران سره ډیر مرسته کوي او د لا زیات مرستلو لپاره چمتو دي موږ دا دی چې اکثره جمهور غوختون کې هم غوډي چې مرسته وکړي خو تر اوسه مونږ وینو چې هله ته ځینی مرسته زندول شوې دي د ایلسا ایبراهيم لپاره اقتصادي اصلي لامل نه دی خو په دې موضوع د ولسمشر د پالیسي استاینه کوي زه فکر کوم چې اقتصادي پیوړی کیږي زه فکر کوم چې څو کال بعد سود نرخونه راټیټ شي زه د دې تاسو ته پیلارم مګر دې ست په هان خبرداري ورکوي چې دا لا هم ناصرګند د چي آیاد نومبر د ټاکرونه د مخه د فدرالي زیرمو د انفلوشن کچا د وسلانيته د راټیټولو هدف په پوره شي او کبيه به د سود نرخونو لوړولو ته ضرورت وي نظرانی یوسف سي امریکا راک واشنگتن